سلامونه ملګرو، خدای دې وکړي ټول روغ او جوړ یاست. دوستانو د واتس اپ نمبر د اډمن کول لپاره ما تاسو ته درې نورې طریقې درښولې وې. هغه درې طریقې اوس هم 100% کار کوي، خو هغه درې طریقې ډېرو کسانو غلط استعمال کړي وې. څنګه غلط استعمال کړي وې دوستانو؟ په هغو درو طریقو کې ما تاسو ته یو خط درکړی وم. دغه خط به تاسو د واتس اپ سپورټ ټیم ته ولېږئ او په هغه خط کې به مال تاسو خپل د واتس اپ بینډ نمبر هم ولیکئ او خپل نمبر به له کنټري کوډ سره ولیکئ. بیا به تاسو د واتس اپ سپورټ ټیم ته ولېږئ. نو ډېرو کسانو څنګه چم کړی و، هغه خط به خالي کاپي کړی و، ډایرکټ به د واتس اپ سپورټ ټیم ته لېږلی و. ډېرو کسانو بیا دې چم کړی و چې خط به کاپي کړی و، خپل نمبر به کلیکلی و، خو خپل نمبر به له کنټري کوډ سره نو کلیکلی. بیا هغه د واتس اپ سپورټ ټیم ته لېږلی و. نو بیا به واتس اپ سپورټ ټیم دې ته جواب نه ورکوئ، یا به جواب ورکړی و، دا به دې ته لیکلی و ستاسو موږ ته دغه نمبر صحیح راولېږي، له کنټري کوډ سره راولېږئ. نو دوی به بیا دوستانو ما ته هغه سکرین شاټونه په کومنټ کې هم رالېږل او په میسج کې به هم رالېږل. په دې طریقه خو موږ د واتس اپ بینډ نمبر نسو خلاص. نو په دې ویډیو کې دوستانو زه تاسو ته څلورمه طریقه درښیم. دغه طریقه اخري طریقه ده. له دې بعد بل هیڅ طریقه هم د واتس اپ نمبر د انبینډ کول لپاره نه راځي. دوستانو دغه طریقه چې زه استعمالوم، دا کومه طریقه چې زه کوم، دغه طریقه خاص تاسو له خپل واتس اپ نمبر سره وکړئ. نو دا زه تاسو ته په ګارنټي سره وایم چې په 24 ساعته کې به ستاسو د واتس اپ نمبر لازمي بیرته خلاصېږي. او که چیرې بیا هم دوستانو دغه طریقه ستاسو صحیح استعمال کړه او بیا هم ستاسو د واتس اپ نمبر نسو خلاص، هغه زه تاسو ته د ویډیو په اخر کې درښیم بیا به تاسو څنګه چم کوئ. خو ما درته ویل دوستانو چې دغه اخري طریقه ده، له دې بعد بل هیڅ طریقه هم نه راځي. په دې طریقې کې موږ واتس اپ سپورټ ټیم ته ایمیل کوو. نو دوستانو کوم چیرې ویډیو خوښه سوه نو ویډیو له خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ تر څو هغه هم له دغه طریقې څخه فایده واخلي. نو نور وخت نه اخلم، زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. نو ګور دوستان، دا کومه طریقه چې زه څنګه استعمالوم، دغه طریقه تاسو هم خاص دغه رقم استعمال کړئ. نو دل پر بسم الله ولر تاسو په خپل موبایل کې جیمیل خلاص کړئ. کله تاسو په خپل موبایل کې جیمیل خلاص کړئ، لاندې کمپوز اپشن ده، په دغه کمپوز اپشن باندې تاسو کلیک وکړئ. کله تاسو په کمپوز اپشن باندې کلیک وکړئ، په ټکو کې به دوستانو دغه ایمیل تاسو د واتس اپ سپورټ ټیم ته ولېږئ. د واتس اپ سپورټ ټیم ایمیل شي ده، هغه د support@support.whatsapp.com. دغه د واتس اپ سپورټ ټیم افیشل ایمیل د support@support.whatsapp.com. او په سبجیکټ کې به تاسو ورته ولیکئ واتس اپ انبینډ ریکویسټ. دغه به دوستانو تاسو په سبجیکټ کې ورته ولیکئ او په کمپوز ایمیل کې به دوستانو تاسو دغه ټیکسټ ورته ولیکئ. دغه ټیکسټ دوستانو زه تاسو ته په اول کومنټ کې در کوم، هغه زم تاسو کاپی کولای شئ او له دغه ویډیو څخه تاسو سکرین شاټ هم اخیستلی شئ دوستانو. نو دغه خط تاسو په خپل لیکلی شئ ورته. نو دغه خط به دوستانو سمپل اوس تاسو په ایمیل کې ورته ولیکئ. نو دلته زه راځم، دغه خط ورته پیسټوم. نو دغه خط به دوستانو تاسو ورته ولیکئ. دلته دوستانو ډیر کسانو په دغه ځای کې غلطي کوله. دلته چې کلم دوستانو تاسو نمبر ورسره لیکئ، نو دغه نمبر تاسو له کنټري کوډ سره ورسره لیکئ. یعنی که چیرې تاسو پاکستان کې یاست د پاکستان کوډ ورسره لیکئ، که چیرې تاسو په افغانستان کې یاست د افغانستان کوډ ورسره لیکئ، که چیرې تاسو په دوبۍ کې یاست د دوبۍ کوډ ورسره لیکئ. یعنی که چیرې تاسو په هر ملک یاست او د هر ملک نمبر له تاسو چې بند شوی وي، د هغه ملک کنټري کوډ به تاسو خامخا ورسره لیکئ. نو دلته سمپل دوستانو اوس مثال دغه نمبر دی مال ځانه ورکو سي ده، دغه پلس لغه بعد هغه کنټري کوډ سره راځي دوستانو، هغه ورسره ورکئ او خپل نمبر به ولیکئ. سمپل به دوستانو تاسو په سند بٹن باندې کلیک وکئ. کله سم دوستانو په سند بٹن باندې تاسو کلیک وکئ، نو دا زه تاسو ته په ګارنټي سره وایم چې په 24 ساعته کې به خامخا واتس اپ تاسو ته ریپلی درکوي او خامخا به تاسو ته ستاسو د واتس اپ نمبر در خلاصوي. او که چیرې دوستانو تاسو ته د واتس اپ ریپلی درک اول خو تاسو ته نمبر در خلاصوي، کې در خلاص کې خو صحیح خبره سوه، کې نه که در خلاص هلته تاسو ته وایي تاسو وایلیشن زیات کړی ده. یعنی که چیرې تاسو په کسته په واتس اپ کې ډېرې غلطیانې کړې وې، ډېر ګروپان په یو جوین کړي وو، ډېر لینکونه غلط لینکونه مې خلکو ته لیږلي وو، نو بیا دغه د واتس اپ په وایلیشن کې راځي. نو بیا ستاسو د واتس اپ نمبر نه در خلاصوي. نو دې لپاره بیا تاسو 6 میاشتې انتظار کوئ. نو 6 میاشتې به ستاسو د واتس اپ نمبر بینډ وي. 6 میاشتې بعد بیا تاسو د واتس اپ نمبر په خپله خلاصېږي. نو دا دوستانو له موږ سره د واتس اپ د انبینډ کول لپاره څلورمه طریقه دغه اخري طریقه وه. له دې بعد بل هیڅ طریقه هم نه راځي. نو دغه طریقه تاسو صحیح استعمال کړئ، انشاءالله ستاسو د واتس اپ نمبر به خامخا خلاصېږي. نو دوستانو کوم چیرې ویډیو خوښه سوي ویډیو در سره لایک کړئ، خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ تر څو هغه هم له دغه طریقې څخه فایده واخلي. نو نوی په نور ښایسته ویډیوګانو کې په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د خدای په امان.